ځانګړی مرکه د کندهار ملي تلویزیون او کندهار شریعت غږ رادیو قدر منوریدونکو او لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قدر منوریدونکو او اوریدونکو ځانګړی مرکه ده. د دې اونۍ په ځانګړي مرکه کې مو د کندهار د حسابي ریاست رئیس الحاج مفتي محمد خان سره مرکه لرو. پتمن لیدونکو او اوریدونکو د دې اونۍ په ځانګړي مرکه کې به موږ د کندهار د حسابي ریاست له رئیس سره د دې د لاسته راوړنو پلانونو ستونزو غږیږو. د کندهار حسابي ریاست په تېر یو کال کې څومره تذکرې تبزیه کړې دي؟ دوی راتلونکي کال کوم پلانونه لري؟ په تېر یو کال کې له کومو ستونزو سره مخامخ شوي؟ دا هغه پوښتنې دي چې په نننۍ مرکه کې به د کندهار د حسابي ریاست له رئیس الحاج مفتي محمد خان سره جوابېږي. نو پتمنو لیدونکو او اورېدونکو تمه لرم چې د خبرونې تر پای پورې سره مل پاتې شي. د دې مرکې په لومړي سر کې د هر څه نه مخکې د کندهار د حسابي ریاست رئیس ته شرغ لاس وایي. په خیر راسي خبرونې ته مننه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كلا إنها تذكرة، صدق الله العظيم. ستاسي دراتك سخا زيادة مننا چه ستاسي در دير و كارو أو در دير مصرفيات باوجود بياهم تاسو مرتشكم دي آغا وقت راكي نو دا ستاسي با پرمر احساني او ستاسي په باره کې خو زما سره دومره الفاظ نشته چې زه هغه یادوري کوم. صرف یې دومره ویلی سم چې الله رب العزت یې تاسې ته دومره بدله د خیر درکړي چې د خدای په نظر ډېری. کندهار حسابي ریاست یو د هغو ریاستو څخه دی چې خورا مراجعین یې ډېر دي، پر دې باندې کارونه هم ډېر دي، او په تېر یو کال کې چې موږ اورو د کندهار حسابي ریاست خورا د ښه لاسته راوړنو څخه دی. راته ویلی سي چې د کندهار حسابي ریاست اصلی مسؤلیتونه مکلفیتونه څه دي؟ د کندهار ولایت حسابي او معلومات ریاست دا یو مسلکي ریاست دی. دا ریاست د کارو په لحاظ په اول قدم کې دا دوو برخو ته ویشل کیږي: الف احصایوي خدمات، ب ثبتول نفوس. احصایوي خدمات په خپل کور کې بیا مختلف بخشونه لري، د نمونې په شکل سرویګانې کول، د 290 خوراکي او غیر خوراکي موادو ارقام راټولول، د سنتي پارکونو څخه ارقام راټولول، د سنور دا د سوي خدماتو دا یو برخه ده چې سوي خدمات هغه په دا برخه کې دې شکم دی خپل خدمت سرته رسوي. او سبته ولنپوس دام خپل کور کې شکم دی هغه دوه قسمه کار شکم دی هغه کې دوه قسمه خدمت کوي. یو د کاغذي د سکریو بیش او د دې سره سره په دوه نمبر کې برښنایی د سکری د دې توضیح کول دا شکم دی هغه د سبت او نفوس هغه په برخه کې راځي. دا د دې کارونه دي. د کندهار حسابي ریاست فعلاً د کندهار ښار په مرکز کې موقعیت لري. راته ویلی سي چې په ولسوالیو کې په داخلي ښار کې نور هم داسې مرکزونه فعال دي؟ د حسابي د کندهار ولایت د حسابي ریاست حسابي معلومات ریاست سمدلاسه فعلاً د کندهار په ښار کې دوه مراکز چې کوم دي هغه فعال لري، او په دغه دوه مراکزو کې وطنوالو ته چکم دی هغه خدمت په عادي شکل چکم دی هغه سرته رسوي. سمدلاسه د دغه دوه مراکزو څخه سوا په ولسوالۍ کې چکم دی هغه موږ فعال مرکز نه لرو. البته د سپین بولدک په ولسوالۍ کې د هغه دپاره د یو مرکز د خلاصولو منظوري راغلې ده، خو په کار باندې تر اوسه چکم دی هغه پیل او شروع نه ده سوی. تاسې یادونه وکړه چې فعلاً اوس موږ دوه مراکز فعال لرو.
دا به د کندهار شهر او د کندهار پر خلکو د به کم دي د مرکزونه نو پوسټه خورا ډیر دي راتونکو کال ته څه پلان لري نور مرکزونه به ډیر کوي په دې برخه کې خلک مجوینو ډیر درخواستونه کوي انلاین او فزیکی ډول سره د کندهار سویر ریاست کې پلان لري چې نور مرکزونه هم داسې فعال کړي په ولسوالیو په شهر کې په دې کې به شک نه وي چې د کندهار ولس هغه زیات ولس دي او دغه دوه مرکزونه چې کوم دي هغه د دې دپاره د خدمت په حواله باندې کم دي پر دغه موضوع باندې د حاجي صاحب وفا حفظه الله د هغه سره ما خبره چې کوم ده هغه شریکه کړې ده او هغه ته مې دا پیشنهاد کړی دي چې دغه دوه مرکزونه د دې د کندهار د ولس دپاره چې کوم دي هغه کم دي او بیا هغه زما سره موافقه کړې ده او بیا چې کوم دي هغه ماته پیشنهاد راکړی دی پر وزارت باندې د کندهار دپاره د نورو مراکزو د راوړلو دپاره د نورو مراکزو د خلاصولو دپاره زه چې کوم دي هغه مرکز ته تللی یم او مرکز کې مې د خپل هغه مسؤول کس ډاکتر محمد فقیر حفظه الله د هغه سره مې دا موضوع چې کوم دي هغه شریکه کړې ده ډاکتر صاحب محترم هغه راته ویل دي چې اوس چې کوم دي هغه د اسبابو کمی دي لهذا چې کله یعنی اسباب برابر سی نو پاول قدم کې به موږ شکم دی هغه و قندهار ته زیاتوب مراکز شکم دی هغه ورکو نو آینده لپاره دغه پلان لرو او د وزارت خاصه موږ ته اطمینان راکول سوی دی او ډاکټر صاحب محترم له طرفه موږ ته ویل سوی دی چې په لومړي قدم کې به قندهار یې چې دته مراکز شکم دی هغه ور ډیریږي نو بیا هم د پردی برابر باندې ډاکټر صاحب محترم سره یعنی د مرکز سره لازمی چکم دغه مجهل زلی یا ملاقاتونو سره کو او د هل زلی کوچی مراکز چکم دغه دلی هم ډیر سي او په ولسوالۍ کې یعنی په ولسوالۍ کې هم د مراکز چکم دغه جوړ سي راتو است اسلامي امارت یو کار پرسو د کندهار سوي ریاست خورا د شور لسترړونو خبر ورکوي راتو د اسلامي امارت پر تک سره مو کارونه تر دې مهال پر څنګه دي الحمدلله د اسلامي امارت پراتک باندې د خدای جل جلاله په توفیق د اسبابو په نشتون کې موږ شکم دي هغه ډېرې زیاتې لاسته راوړنې شکم دي هغه مشکلې دي موږ په کندهار ولایت کې دوه مراکز شکم دي هغه موږ خلاص کړل او د دې مراکزو سره سره مر شکم دی هغه د احسایوی احسیاتی د وفیاتو دا بخه شکم دی هغه مر هغه خلاص کی او د دې سره سره شکم دی هغه مر سرویگان شکم دی دا می شروع کړی ا تاسې نور کارونه شکم دی هغه په داسې وخت کې دا خدمات مر شروع کړی دي چې اسباب مطلق نول موکا یکنه د خدمت نول لکن بیا هم موږ هغه د خدمات شکم دی هغه شروع کړ په دا کمزوري حال کې شکم دی هغه موږ الحمدلله هیوادوال ته شکم دی هغه ډیرو خدمتونه شکم دی هغه وکړ مبتسب دوايي د پړوند راته وایست کندهار د سویر ریاست یا د کندهار سویر ریاست په تیر یو کال کې څومره وایي د برښنایي تذکرو څخه لاسته راوړی دا وایو په والله په مجموع کې د برېښنایي دسکرو او اوی چې کوم دی هغه تقریبا 28 میلیونه اویا زره او سوه افغانۍ چې کوم دی دا موږ د اسلامي امارت خزانې ته چې کوم دی هغه تحویل کړی دی د چې تاسو دومره ډیر وایي لاس تر وړي دی طبعا تذکری مهم کې ډیر تبزیه کړی څومره تذکری مو تبزیه کړی دی په تیر کال کې په تیر یو کال کې تقریبا نه ډېر زره و درې سوه شپږ نوي برېښنایي دسکرې چې کوم دی هغه موږ توجه کړي دي او د دې سره سره په اړه کې اووه اتیا زره و څلور سوه پنځه څلوېښت چې کوم دی هغه مې کاغذي دسکرې چې کوم دی هغه توجه کړي دي د کندهار اوسېدونکي یا خوستونکي امبولس ځینې وخت ستاسو د ریاست څخه شکایت کوي چې دلته زموږ کارونه ژر نه خلاصېږي پاتځکه موږ د سپنام وکړي یا په آنلاین ډول یا فزیکي شکل سره
موږ ته په میاشتو باندې بایومیټریک نوبت نه رسیږي. بیا چې بایومیټریک نوبت ورسیږي بیا ژر تذکره نه رارسیږي. عام ولس ته څه وایست؟ سپارښتنه مو څه ده په دې برخه کې؟ په دې باره کې که ووایو چې مخکې موږ په صراحت سره دا وویلی چې د کندهار ولایت ولس دا ډېر ولس دی. دغه دوه مرکزونه چې کوم دي هغه د دې دپاره کفایت نه کوي. دا یوازې او یوازې چې و عوامو ته کې د هغه دپاره هم کفایت نه کوي. بیا نو چې په دې باندې هغه نظامي مجاهدین چې کوم دي هغه راګډ شي لکه اوس چې هم راګډ دي، بیا دا ولس چې څو دي تقریبا دا ولس ټوله د چنده سوله، نو د دې دونه غټ ولس دپاره دوه مراکز دا یقیني کم دي. خو بیا هم موږ چې کوم دي هغه شپه ورځ پر ځان یوه کړې ده، موږ په اول قدم کې د دې جمعواري کوو. طبیعي خبر ده چې په دون ډېرې هم په دې دومره زیات رش کې به لازمي جمعواري به هم څه خامخا ځنډېږي. او بل دلته چې کوم دي هغه موږ د دې بایومیټریک شیم وکړي او دې چې کوم دي هغه سیسټم ته واچوله، سیسټم ته مې دې داخل کړه، نو نور د دې ځای خدمت چې کوم دي هغه د دې مراجعینو دا خلاصوله. د سکرا ځنډېدل نه ځنډېدل دا چې کوم دي هغه د مرکز کار دي. موږ دلته هغه د دې ولس د دې خلکو د مراجعینو موږ په هره واله باندې موږ د دې خدمت هغه کړی یې، خو زموږ ولس چې کوم دي هغه چونکې جنګ ځپلی ولس دی، څلوېښت کاله په دې کې چې کوم دي هغه جنګونه وله، نو د ټول ولس د دې اصطلاح سره هغه بلدیت نسته. موږ ته خلک راځي د دې دا فکر دی چې دا دسکره همدلته جوړېږي، همدلته چې کوم دي هغه چاپېږي، او بیا موږ ته په ډېر اصرار باندې وایي چې زما مشکل دی زما دسکره جر بس راکړه. موږ ورته وایو چې اوس سړی دسکره دلته نه چې کوم دي نه چاپېږي، دسکره په کابل کې چاپېږي. نو خو د ده نظریه هغه دا رقم جوړي. نو په دغه اساس باندې که دا کارونه چیرې یا د بایومیټریک په حواله باندې ځنډېږي هغه د ازدحام په وجه باندې، یا که د سکرا د دې ځنډېږي هغه په دا وجه باندې ځنډېږي، نو چونال مرکز کې هم هغه ازدحام دی. یوه چاپخانه ده تقریبا څلور دېرش ولایاته چې کوم دي هغه فرامات دي. نو که څه نا څه تاخیر په دسکرو کې هغه د دغه مشکلات په وجه باندې دي. داسې نه دي چې یا دلته خدمت نه کېږي یا په مرکز کې چې کوم دي خدمت نه کېږي. خو خلک چې کوم دي هغه لږ نه کوټې تلواریان وي، د خلکو چې کوم دي هغه اصرار وي چې بس ماته دي دا زما دسکره چې کوم دي هغه لازمي بس راکول شي. د خلکو د تلوار یوازنۍ علت زما په نظر دا دی چې په بازار کې آنلاین سپنمونه کېږي د برښنایي تذکرو لپاره. پوښتنه دا ده چې دغه آنلاین سپنان چې په بازارو کې مرکزونه فعال دي او خلکو ته آنلاین سپنان د برښنایي تذکرو لپاره کوي، آیا دغه سپنان په کندهار عیسوي ریاست کې د اعتبار وړ دي؟ دغه سپنانونه چې کېږي دا مختلف طریقو په مختلفو شکلو باندې کېږي. یو په هغه کسان دي چې دی زموږ لوګو استعمالوي، زموږ د نامه څخه دی استفاده کوي. دا هغه کسان دي دا په کورونو باندې ګرځي او دا وایي چې موږ د عیسایو معلومات ریاست ته موږ روان یو، ستاسې چې کوم دي هغه سپتنام موږ کوو چې بیا به آینده دپاره ستا د ترانسپورټ مشکل به هم نه وي. که ته مرکز ته ځې یعنې د ښار ته راځې او هلته چې کوم دي هغه ته د سپتنام دپاره ځې، ستا هغه پیسه به هم مصرف دې هم کم وي او د یو ټکر او د یو خوږو د داسه به هم خلاص یې. لهذا دا خلک چې کوم دي هغه تشویق ودې ته چې دې هلته چې کوم دي هغه سپتنام وکړي. دغه کسان چې زموږ د لوګو زموږ د نامه څخه دې استفاده کوي، دا خلک ته موږ ویلي دي چې تاسې زموږ د نامه څخه استفاده مه کوئ، نه موږ داسې یو پروګرام لرو نه د مرکز د خواسه موږ ته څه هدایت چې کوم دي هغه سوی دي، دا هیڅ شی نشته، نه دغه ستاسې سپتنام موږ ته قابل د اعتبار دي. دا چې تاسې کوئ دا موږ ته قابل د اعتبار نه دي. دا تاسې یو دوکانداري د خلاصه کړې ده، یو سړی د پشا بازار کې مې دوکان کوي،
دا سړی چې به کوم دی هغه په دا شکل په دامن کې شکل دی هغه پروګرام خلاص کړی دی یا په بولده کې یا په ژړی یا په بل ځای په بل ځای کې دا ته چې کوم دی هغه نه موږ اجازه ورکړې دي نه د دا خلکو خدمت د دې په اصطلاح اگر چې په حقیقت کې دا یې دوکانداري ده دا چې کوم دی هغه نه موږ ته اعتبار وړ ده او نه موږ ته اعتبار ورکوو سوا د دې چې دا خلک چې کوم دی هغه د خلکو په سترګو کې هغه خیر وپاشي دا موږ ته اعتبار وړ نه دي فرض کړئ یو څوک غواړي چې د کندهار عیسوي ریاست ته د خپلې پیژندپاڼې لپاره نوملیکنه وکړي تر څو خپل تذکره واخلي یا تذکره جوړه کړي طبعاً د دوی د مسؤلیت دی چې دوی باید تذکره ولري د هېواد تابعیت ولري زما پوښتنه دا ده که یو څوک غواړي چې تذکره جوړه کړي باید کوم مراحل تیر کړي یا کوم کارونه باید وکړي کوم پړاوونه دې ترسره کړي تر څو دوی برېښنا تذکره ترلاسه کړي کم څوک چې دا غواړي چې زه برېښنایي تذکره چې کوم دی هغه ترلاسه کړم په اول قدم کې دا خبره چې کوم ده لازمي ده ضروري ده چې ثبتنام هغه څوک کولی شي چې هغه به افغاني اول به د ده افغانیت چې کوم دی دا به ثابت وي چې دی به افغاني د دې وروسته چې بیا کوم دی هغه کوم هغه قانوني مراحل دي دا به دی توی کوي په اصطلاح دغه کس چې کوم دی هغه به دی به د خپل پلار تذکره لري په اصولي اقاربو کې یعنې که د پلار تذکره نه وله په اصولي اقاربو کې به نور قریبان چې کوم دی هغه داسې وي چې د هغه تذکره به دی لري بیا به د هغه وروسته چې کوم دی هغه به دی برېښنایي تذکره چې کوم دی هغه اخلي او ثبتنام چې کوم دی هغه کوي خو افغانیت چې کوم دی هغه د مهم شرط دی چې دی به افغانۍ وي طبعا چې تاسې خورا د ښه عوایدو خبر ورکوئ او ډېرې تذکرې مو توضیح کړې دي خلکو ته خورا کارونه مو ښه پیلان روان دي ستونزې به لرئ د ستونزو اړوند درته وایم پیلان ستاسې ریاست له کومو ستونزو سره مخامخ تر څو ستاسې ستونزې د ولایت مقام سره شریکې شي ستونزې به لازمي خبره ده چې ستونزې به یو اندازه قدر هغه یې هغه دا چې موږ ته شکم تخصیص شکم دی هغه حواله سوی دی دا تخصیص شکم دی هغه از موږ د پاره کم بوتی او پر دې برابر باندې شکم دی هغه زما اراده ده شي ډاکټر صاحب حفظه الله دا هغه سره پر دا باندې شکم دی هغه زه خبره وکم چې زموږ په تخصیص کې شکم دی هغه زیاتوب شکم دی هغه راسی او د دې سره سره تاسو ته معلومیږي چې برېښنایي دسکرې یا عیسایي معلومات ریاست دا چې کوم دی هغه د خدمت په حواله باندې د عوایدو په حواله باندې دا مهم هغه ریاست دی او د دې دپاره هغه په کار داده چې په دې کې څلورویشت ساعته برق باید وي نو زموږ د برق چې کوم دی هغه دا هم یو مشکل دی د کم برق او په دې برابر باندې اگر چې ما د حاجي صاحب او په حفظه الله د هغه سره هم پر دې برابر باندې خبره کړې ده چې زموږ دپاره باید یو الده یو لین شکم دی هغه مرسته شکم دی هغه راکول سی او دغه سی به خامخا د سی واړه واړه مشکلات به خامخا اداره ده لازمی به څنګه سم مشکلات نور هم یو خو هم د مشکلات شکم دی هغه ده راتلونکي کال ته د خیر کوم پلان لري د خپل ورګان څخه شی اراده لرو ش قصد لرو سمیم قصد لرو چې د کارمندان په حواله باندې دلته چې زموږ د کومو کارمندانو هغه کم بوتی دا چې کوم دی هغه پوره کړو برقي سیستم چې کوم دی هغه به پاله کړو او دلته اوس سمدلاسه پیلن هغه دوه مرکزونه چې کوم دی هغه خلاص دي کوشش دا کوو چې اینده د پاره نور مراکز چې کوم دی هغه دلی خلاص کړو او د دې سره سره په دې باندې اکتفا ونه کړو په یوازې ولایت باندې اکتفا ونه کړو بلکې دا مراکز چې کوم دی هغه ولسوالۍ ته چې کوم دی هغه هم وغځوو د نننی په شکل د سپین بولدا کول سوال ده چې په دالاند وخت کې به ان شاء الله حالته شکم دي د برېښنایي تذکرو هغه مرکز شکم دي هغه بخلاصيږي او په دا باندې اکتفا نه کوو بس نه کوو نور سوال ته به هم ان شاء الله د مرکز شکم دي هغه بغځيږي او په مرکز کې به هم ان شاء الله به توفیق تعالی مرکز شکم دي هغه بډی راځي مشکلات په وطنوالو کو خدای کول ان شاء الله هغه به حل وي ډیر مننه چې تاسو زموږ ځانګړي مرکې ته آماده سواس کور مودان چې وخت مو راکې د دې ځانګړي مرکې په ورستۍ برخه کې زموږ لیدونکو او اوریدونکو ته خپل پیغام وایست
پیغام خوغا دا دی چې مراجعین سدا یو هیله کو خواست کو ارزو کو لطفا نه امرن چې زموږ کارمندان چې کوم دي هغه د دې په خدمت کې هغه لګیا دي ملا تړلی دي لږ چې کوم دي هغه دي د حوصلې سه دي لږ دي هغه کار واخلي که په کار کې یو څه نه څه تأخیر راځي هغه به د زهمو د ګڼې ګوڼې د رش په حواله به وي که یو څوک داسې څوک چې دی راسي او مامورین کارمندان هغه خدمت نه کوي هغه جلا شکایت دی دوی موږ ته چې کوم دي هغه ویلی سي لیکن که سره د دې چې کارمندان هم په خدمت کې چې کوم دي هغه بوختې لګیا وي بیا هم د دې په خدماتو کې چې کوم دي هغه تأخیر راځي نو هغه داسې نه دی چې د لوبالۍ په وجه باندې دا تأخیر راځي بلکې هغه د اسبابو د نشتون په وجه باندې تأخیر راځي نو موږ هیله د دې څخه دا کوو چې دوی د حوصلې څخه کار واخلي چیر به هم څوک انشاءالله بتوفیقې تعالی بیا دسکرې به څوک نشي پاته نه به یوه زموږ خور بیا دسکرې پاتېږي نه به زموږ یو ورور بیا دسکرې پاتېږي نه به زموږ یو مشر بیا دسکرې پاتېږي نه به زموږ یو کشر بیا دسکرې پاتېږي دا به ټولو ته د سکرې چې کوم دغه رسېږي لازمي به رسېږي انشاءالله خو لږ نو کوټې دي څه حوصله کول پکار دي حوصله ژم غواړو چې دی دې حوصله وکړي چې دی زموږ سره حوصله وکړي زموږ په کارو کې به انشاءالله نور هم بیا بوت چې کوم دغه رسېږي ډېره مننه کور مودان چې ستاسو قیمتي وخت مو مشترکې او خپل کاري وخت کې موږ ته ځای راکړي قدرمن لیدونکو او اورېدونکو دا و ځانګړې مرکه چې دیونی د ځنګړې مرکه په لړ کې مو د کندهار د سوي ریاست لرئیس الحاج مفتي محمد خان سره درلوده نو کوربه زنه مطلع زیرملوم تریبل د ځنګړې مرکه پورې شو وخت شې چاره د خدای فهمه